د سعودي نه راغلی او دلته تاسو محسوس موسم څنګه محسوس کو راغلی و او شي دغه نه بعد شین شو غرم دي څنګه محسوس کو ټول نمک بسم الله الرحمن الرحیم اول ز تاسو او تاسو د چینل د امید نیوز ډیر شکریا ادا کوم چې تاسو راغله د موسم په والا او زمانه د علاقې په والا ته پوسونه وکړو زم ما په دې سبا نوم د رولینګا سره تعلق رند سعودي نه راغلی ما یو میاش مکیږي موسم خو ډیر زبردست موسم دی واوره پکې شو مونږ انجوای وکړه تقریبا 10-12 سال بعد ما واوره ولیدې او دغه نه پس موسم خو ډیر مزیدار دی خوشین اسمان دی او خو خپل یخ هوا ده خو خپل منظر دی په دې واوره یو چپ چاپ په دې غرونو باندې واوره پرتی دی او خو زبردست موسم دی مونږ انجوای وکړه او زمونږ مسافرونو په سعودي عرب کې په نور ملکونو کې دی دوا کو چې دا غوډه مله په خپل کور کې باندې ثواب وکړي او په دواګانو کې مونږ هم یاد ساتي مونږ ورته هم دواګانې کوو او بس زما ټول مسافر ورونو ته مې دا پیغام ده چې خپل کلی وطن مه یېروئ او ښځه ده او بس مونږ هم رالو مونږ انجوای وکړه بس ښه ښکلی زبردست موسم دی بس د واورې خو ډېر وخت بعد واورې وشي ځکه چې دا 2 کاله وشو چې واوره په کلي باندې نه وشي بره به واوره کېده خو ډېره لږه واوره به کېده نو دې پیرې چې واوره وشوه نو د هغې سره موسم ډېر زیات مزیدار شو بل دا ده چې د واورې دا پیداده چې اوس واوره وشي نو بیا په اوړي کې اوبه چي نو هغه سیوای چې اوبه سیوای نو کوریم نه وچېږي اوس تاسو به لیدلی نو ډېر ځای کې کویان چې دا وچ شو دي د څه د وجې نه چې واوره نه کېده اوس واوره وشوه نو دا ده چې اوبه به سیوا شي فصلونه به ښه وشي مېوې به خوشی د دې سره هر څه چې دی هغه څه شي راوخی دي زمکه راو نه هر څه راوټو کیږي نو د دې په اغلب موږ دا وایو چې موسم اوس ډیر مزیدار دی واو رو شو بیا اوس ډایرکټ شین شو نو اوس ډیر مزیدار موسم دی هر ملک مسافر رونه دی هغه ته څه پیغام ورکړو مسافر رونه ته خدا پیغام ورکوم چې چرته مو سي آباد او خاد او آباد او سي او د جمی موسم دی نو چې د واورو موسم له شکر راول غوي نو ډیر بخي رضا علي خان تاسو تاسو د ټول ټیم نو امید ډیر شکریا نو کله چې برابری وشو د برابری نه بعد چونکه موسم عام معمول مطابق صفا کیږي د موسم بالکل صفا شوی دی تاسو وینئ په غرونو باندې دا واوره داسې پرتکیږي لکه موتیان چې به پرته وي دا د سواد هغه ریئل بیوټي چې ورته وایي قدرتي ښکلا نیچرل بیوټي ځکه بهر دنیا سیلانیان چې کله سواد ته راشي نو سواد ته پاکستان سویټزرلینډ وایي نو موږ خو سترګې چونکه مړې دي دی شپه ورځ مو په دې کې ګزران دی نو موږ ته خدا سي خخ کاری خدا هاي خلکو په نسبت ډېر کم کم چې بهر نه راشي او موسم ډېر خدای بهر څومره پارن ټو ارېستي نه غوې پاره خم قده جي راشي دي برسو بهر مل کې موږ مينوال دي کو ته سره لغواړي بهر کې څومره مسافر دي هر حالت کې دي خاد او باد دي وسي ادمو سره دواګان دي الله دي آباد ساتي ټول دې دا وو پتا کپه نه کوم بيلي جوړي کې جنريټر چالو جنريټر دي تاسو دې ته کم نظر ګورئ ہمارے